السلام علیکم پخیر اغلی هر کله راشق پله ټولو مینوال خپل ټولو دوستانو زړه کوم زړه تل نوې مټ ډېر هر کله ما ته ویشه فهمه چې ورو دې ټایم کې تاسو ګوري پروګرام د کشمیر پخلی او کشمیر پخلی کې جی مونږ تاسو ته د کشمیر کوکینګ اویل نخې مزیدار مزیدار ریسیپی سیرې نو هغه جوړو کوک ریسیپی سیرې نو هغه او تاسو هغه بیا خپل کورونو کې نو هغه ټرای کوئ او تاسو هغه نه خوند چي نو هغه اخلي زما سره کشمیر کوکینګ اویل چې نو هغه په دوو کې دی یو خو زما سره پریمیم ګولډ چې کم ریفائنڈ آئل دی هغه دی بیا د هغې سره سره زما سره کینولا آئل چې دی نو هغه هم دی نو تاسو دواړو کې چې کم استعمالول غواړئ استعمالولی شئ د وټامن اے او د ڈی نه چې دی نو هغه بھرپور دی او کولیسٹرول نه بالکل فری نو تاسو د دې کې هر قسم خوراکونه چې دی نو هغه جوړولی شئ او ډیفینیټلی دغه خوراکونه به د ستاسو د خوراکونو خوندونه چې دی نو هغه سیوا کوي نو سو کې چې تاسو ښه پخلی چې دی نو په هغې کې اوکې او د هغې نه بیا ښه خوندونه چې دی نو هغه واخلئ او تاسو ته به یقیناً ښه چې دی نو هغه به لګي بل طرف ته زمونږ مرستیال چې دی نو هغه المویس فوډ چې دی نو هغه زمونږ مرستیال دی او د هغوی وینا دا ده چې المویس فوډ لومبنی ځل په پاکستان کې د حفظان صحت اصولونو بالکل مطابق یو داسې ګوړه تیار کړي او پیک کړي چې هغه با سهولت پیکنګ کې ده او ډېره زیاته خدا مختلف قسم تاسو د دینه شربتونه او دغه سره سره مختلف سویټ چې کم خواږه د شونه دی یا سزونه دی پاهو کې تاسو استعمال ولې شي دغه سره سره د مشیرانو د پاره د لوی د پاره د هر قسم عمر د خلکو پاره دا چې دنه د بهترین دا د تاسو ته انرژي چې نه غدر کوي د تاسو هاضمه چې نه غدا خ جوړي او یقینا د دې کې مخ کې به ساده و اوس چې سوم فالا خوان چې نه اغم پدې کې راغو بیا بل طرف ته زمونږ مرستيال چې نه اغا میچلز فوډ دی او میچلز فوډ چې دی نو اغه وینا دار چې 1933 نه دوی چې نه خپل سرویسز ورکې پدې کې ټوماټو کیچپ د دوی سره دی بیا چيلي ګارلیک ساس ته د املای ساس ته د اوګي پیسټ ته ګارلیک پیسټ ته جنجر پیسټ ته ټوماټو پیسټ ته سرکا دا اپل سایډر وینیګر دی بیا دغه سره سره مایونیز دی دوی دی سکاشز دی مختلف قسم نو ډیر ښه خصوصونه دی دوی دی گرین چيلي د دوی چې کومه ساس ته هغه دی ډیر مزیدار او ډیر زیات ښه وای چې د دوی بهترین کوالټي چې کوم ټماټر او پروډکټ چې دی نو هغه دی استعمال او هغه خپل چې کوم د دوی پیسټ په هغه کې یا دغه سره سره کیچپ کې هغه کې استعمال بیا دغه سره سره ګارلیک د دوی بهترین والا هغه استعمال ای نن به جوړو سر نن به جوړو خمه زیدار غونې کباب او دا کباب بچره نو کم یو کباب دا به ګول کباب او یقینا دا به تاسو ډیر زیات خلګي دي د پاره ماته په کار سدي د دې پاره ماته په کار کې نو هغه د چکن چره نو قیمه دا او تقریبا سنیم کیلو چره نو هغه د چکن قیمه بیا پیاز او دغه سره سره چې دي نو ماته په کاری جی مسالو کې سره مسالو کې به ثابت مسالې هغه په پس پدې کې اچو ما او دغه سره سره چې دي نو بیا دا چې دي نو تاسو وګورئ چې نور پدې کې څه څه شاملو د ټول نمک کې خو پکې دي کې ما دړه مرچ چره نو هغه لک شان دی واچو زیره چره نو هغه می واچولا او ثابت دنیا چره نو هغه می پکې لک شان دی چره نو هغه واچولو بیا د دې نه پس چره نو زه پدې کې ساتوم چې مالګا چې دی نو هغه ما پدې کې واچولا او بیا د دې سره سره پدې کې بز ساتوم مجي چې پیاز بز پدې کې اچوما او پیاز تقریبا صدا سي دومره ٹھیک ده زیات پیاز نه چزل کچ زو مچ زیات پیاز پدې کې واچوم نه غو بیا هغه سي خوان چې دی نو هغه نه کوي بیا د دې سره سره پدې کې بز لګ دنیا چې دی نو هغه واچوم او لګ نه لګ ډیر هم پکې چې ول شي تاسو خپل مرزي دا چې تاسو سمره اچول چې دی نو هغه غواړي نو خوان بچ دی نو عمر دې ډیر کوي ٹھیک ده جی او د دې سره سره چې دی نو مونږ پدې کې بیا شین مرچ کې چې نو هغه ما چول شو او اهم لکه یو مزیدار او خو خوان چې دی نو هغه دا لګونه د نیمبو بچ دی نو چې ول تاسو غواړي هغه ما چول شي او بیا دې سره سره کله ګونه ټماټر پدې کې چې ول غواړي نو هغه بم د دې خوان چې دی نو هغه خکی لہذا لګونه ټماټر تاسو پدې کې اچول شي ها بیا د دې سره سره مونږ به بل سجوړو جی هغه بم ز تاسو هم جی چې بل مونږه چپلی کباب هم زمانہ فرمایش دی نو هغه شوی دی چې چپلی کباب چې دی نو هغه جوړ کا چپلی کباب هم یقینا چې دی نو مونږ به جوړو او دغه نه بم تاسو بیا خوند اخلي تاسو به خچ دی نو هغه به لګي او تاسو به جی چې دا خو مزیدار او خو کباب دی جی د دې نه با کید چې مونږ ته خوند چې دی نو هغه ستل پکار دا او مونږ ته دا خیال چې دی نو هغه پکار دا سور مرچکه غټ کم دلیدا لګون دی دا دی دا پدې کې ساتوم ٹھیک شو او دا مې پدې کې شامل کو دین پس پس پدې کې ساتوم دین پس پس پدې کې د میچلز چکم ګارلیک پیسټ ته هغه به پکې اچوم او هغه به سمرا اچوم هغه به تقریبا صدا سي یو وړه چمچ نه نو هغه اچوم یو وړه چمچ دا وګوره میچلز چکم ګارلیک پیسټ ته هغه ما پدې کې یو وړه چمچ واچولو دین پس
بدا بند کو واپس زکه چری دی بندول بیا ډیره زیاته ضروری خبره ده او دا به دا سکی کدو واپس خپل ځای باندې ها اوس دې مکسینګ دی چې دا خطرې کې سره مکس کو او مکس کولو نه پس بیا د دینا کباب چری نو هغه به جوړ کو خو دې طرف ته برازو او دا داسې ٹھیک شو لگ کم داسې درمیانه گرم او تیل چې دینو زپدې کې لگ چې دینو هغه چوم زیات نه لکه زیات مطلب دا چې ډیر هغه اویل پدې کې زنا چوم بس لگ هني اویل زپدې کې چوم او بیا دا خطرې کې سره ز مکس کم مکس کولو نه پس پس کوجی چې دینه بیا خمزیدار کباب جوړ کو کستا سو خپل خوخه دا چې کم شیپ چې دینو هغه تاسو کباب تو ورکوي هغه سي شیپ چې دینو هغه تا ورکه او بیا دینه جوړ کړي خاص خلک دا سعودي چې هغه وی جی چې کومګه دینه ډایرکټلی کباب چې دینو هغه جوړو نه هغه ماتیږي یا بدا سے مسئلہ چلے نو کئی زنے نہ یار اس مسئلہ میں نشتہ دے اس اوم نکی گی بستا سو پخپل زان بانے پخپل ٹیلنٹ بانے لگوں نے دغاو کے سورتی بھروسا او بیا وګوره چې سمره مزیدار او خو کباب چې دینو د دینا تیاریږي واغه سمره خو خوند چې دینو ده هېدی او دی چې په کور کې کله تاسو جوړوي نو هغه بیا سمره خو چې دینو هغه دی ٹھیک شو جی دا شو تیار او مسالہ دې ته نور څه ټایم نه دا ورکول که فرض کړه تاسو وایي چې مونږ لګونه ټایم دې ته ورکو چې دینا خو کباب چې دینو هغه خوند سیوا شي خوشي نو هغه سم تاسو کولای شي هغه مخه خبره ده او کنه تاسو وایي چې بس ڈائریکٹ چرے نو اگر منگے کباب جوڑ کو او افطارے ٹائم دے نو افطارے کے گرم او یاد ساتے چھ دا چکن چکم کباب دی کنا دا گورے گرم گرم خون کئی دا لگ یخ شو کنا نو دا بیا اگر سے خون چرے نو اگر نے کئی نو لہذا دا گرم اول دا دی چرے نو اگر ضروری دا او دا چرے نو دا تا سو اوکے گرم نو اگر سربا دا دی خون چرے نو اگر بخشی او بیا بخوم چرے نو اگر بوم لگی نو دغسیم چرے نو اگر صحیح دے او بیا د هغې نه پس دا وګورئ کباب چې دی نو هغه به تیار هم شي او ها دا شوجی او ګوله ما تاسو ته وویل که نه چې ګوله کباب لکه ګوله کباب ګوره چې دا په کلار کلار اور باندې که فرض کا مونږ دا په ډېر تیز اور باندې پاخه کو نو بیا به لکه سی چې بیا به پرابلم چې دی نو هغه به کیږي نو دا به په کلار کلار باندې پخو او بیا د هغې نه پس چې دی دا به که تاسو فرض کوئ جی چې دا مونږ نه مونږ ته داسې لګي چې دننه نه پاخه نه چکن قیمه ده دا به انشاءالله دننه نه پراپر طریقے سره پخیږي خو شرط د دې دا چې دا به تاسو ښه په کلار کلار پخوي په کلار اور باندې چې کله دا پاخه شي نو بیا به د دې خوند چې نو هغه به یقینا تاسو ته راضي او تاسو به وایي جی چې دا خو واقعي چې ډېر مزیدار او ښه خوند دی او دا زروم چې نو جوړ شو دې طریقے سره ټول کباب جوړول دي او دغه څه په کلار کلار پدې کې دا په خول چې دینو هغه بیا دیم او دا څه به تاسو بیا ووم کې خدازه دستانو چې کله تاسو سایز والے دستانې نه ملایږي کنه بیا لګونه پرابلم چې دینو هغه کیږي یو سپین پلیټ په زما پکاري سپین پلیټ لوی غوندې هغه سپین شره شکل به ماته سپین پلیټ بیا راکړي او دا ٹھیک شو دا وګورئ څومره پاسانه باندې او څومره زر چې دینو دا جوړ شو لکه هغه ټایم کم لکه داسې بنده یری کنه چې یار دا کار کومه دی ونه خو ډیر ټایم چې نو هغه بلګی دا یو کباب سایز ته لګونه ور پورته دی ګولا کباب دی او ګولا کباب چې نو هغه خو مزیدار طریقې سره تقریبا چې نو هغه ډن دی او بل طرف ته مزه دا وګوره مجی چې دا براو ما خو بیا داسې دا وګوره صحیح ده دا په کلار کلار څومره ښایسته کلر به د دې راځي او څومره ښه به چې نو دا به لګي دا په کم اور باندې په ټولو سایډونو باندې پخېږي دا یاد ساتي ها دا بنی چې دا به لګونه لکه دا یو سایډ نه پخول دا پراپر طریقے سره دا ټولو سایډونو نه پخول دا او دا سه او دا سه کله دا یو سایډ پوښ کیږي بل سایډ بیا بل سایډ بیا بل بیا بل نو دغه سه په ټول سایډونو ته دا مونږ راوړو دا سه او ګولا کباب باقی دا چې هغه کم خبر مونږ کو کنه چې دا څنګه زر لکه جوړیږي دغه سه ټایم تاسو ورکوي یاد ساتئ چې د کوکینګ د پاره به دې ته پراپر ټایم ورکوي لږ اور نور ته کموم چې دا پر ورو کلار کلار باندې پخېږي صحیح ده جی او ټایم به څومره وي ټایم به مونږ څومره ورکوو هغه مونږ سره دا تر هغې پورې به پاخه شي مونږ به څه کوو چې مونږ دویمه کومه ریسیپي ده
هغه به سٹارټ کو هغه د پاره چې نو مال پکار سي هغه د پاره ماته ډیفینیټلی چې نو زمون سره کمبرستیال دی هغه دی المویس فوډ او د غوی وینا سده د غوی وینا دادا چې پاکستان کې رومبنی زل دومره ښه طریقې سره دومره ښه ګوړه چې نو هغه سوک تیارې هغه صرف اور صرف المویس فوډ چې نو هغه د حفظان صحت چې کوم اصولونه دي د هغې مطابق چې نو هغه جوړی او دا وګورئ چې دا ډیره ښه او د دې یا مختلف قسم اچارونو دپاره ساسز دپاره تاسو چې نو ګوړه لکه تاسو ساس جوړوئ ما سره د املې دا اوبه دي جی او دا ما املی نه خټینګ اوبه وایستلې هغې نه پس پس دلته دې وړیکې فرانک پین کې دا اچوم او دا تقریبا څه داسې نیم پاو پورې املی اوبه چې دی نو هغه دا دي صحیح ده جی او دې طرف ته به لګونه خیال کوو ځکه چې اسې نه چې زمونږ یو ریسیپی طرف ته بیا توجه شي او بل رانه بیا هېره شي داسې نه کول پکار کنه لکه ټوله دا به پراپر پراپر ټایم چې دی نو هغه به ورکو داسې دغسې او اور ما ځکه کم کو چې زه ویم چې کباب ته هم پراپر ټایم ملاو شي د دوی رنگوال رنگ چې کم دی نو هغه دې هم ښایسته راشي او دا د پراپر طریقې سره چې دی نو هغه پوخ هم شي لکه ټول کار دی په یو ځای باندې وشي صحیح ده دا وګوره څومره ښه طریقې سره دا تیار شو دا خبره شوه جی او د دې سره سره بل طرف ته مونږه د المویس چې کوم خوړ دی دې لپاره ما د ګوړې یو دوه دغه راواغوستو او ما سره داسې لګي چې زه به ډېره زر دا ګوړه خلاصه کړم زر چې دی دا به زه خلاصه کړم او بیا به د دې نه مختلف قسم ډشونه خو ما جوړوم کو او سمې تاسو ته هم چې دی نو هغه هم مخایلو د هغې سره سره زه چې دی زه روزانه ډیلی د دې نه دومره ښایسته او ښه ډشز جوړوم ها په دې کې وګورئ دا ما دړه مرچ واچولو صحیح ده او دا لږه شان دي زیره دا مختلف قسم تاسو چاټ دغه ته ګورئ کنه دا لږه شان دي مالګه صحیح شو جی او بیا د هغې نه پس دا ګوړه ما په دې کې د واچوله او دا به تاسو وګورئ چې دا څومره زر لکه پخېږي دوه چې کومې ټیکیانې دي ما په دې کې دا شاملې کې او دا اوس وګورئ چې تاسو مختلف قسم بیا کم اوس دا دغه جوړوئ چاټ جوړوئ بلې جوړوئ سموسې دپاره یو بهترین ساس چې دی نو هغه د دې نه جوړ شو او دا د ستاسو لپاره خیر څنګه چې د دوی دا خبره ده کنه چې د ماشومانو دپاره د لویو دپاره هر قسم خلکو دپاره دا بهترین ده نو په دې کې شک نشته دی چې دا واقعي ده چې د ټولو دپاره ډېره زیاته ښه چې دی نو هغه دا ده دا وګورئ کباب څومره ښه مزیدار رنګ په دې باندې راغلو او څومره چې ما اور د دې کم کو هم دومره د دې کلر چې دی نو هغه ښایسته شو لکه کفرس قدامه په تیز اور دغه کړي وو پاخه کړي وو نو کېدې شي د دې کلر چې دی دا وګوره هر طرف نه به دا پخوخه رنګ به یو طرف نه هم چې دی نو هغه مونږه د دې سپین نه پرېږدو دا به پراپر طریقې سره مونږه ګولډن کلر دی ته چې دی نو هغه ورکو داسې صحیح شو ها دا خو تر څو پورې کېږي دې ته وګورئ جی چې ما څنګه تاسو ته وایي چې دا دوی چې کومه وینا ده د مویس فوډ چې دا حفظان صحت اصولونو عین مطابق چې دی نو هغه جوړ شوی او پاکستان کې رومبنیزل دومره ښه طریقې سره پیکنګ کې چې دی نو هغه ګوړه راغلی ده چې هغه مختلف قسم تاسو سزونو کې استعمالولی شي خواږو ډشونو کې په شربتونو کې او لوی ماشومان ټول د دې نه خوند چې دی نو هغه اخیستلی شي د خوند پسې خبر راغله چې په هغه سومف خو ذائقه په سومف کې هم دا دستیاب ده لکه که تاسو دغه سومف والا چې دی نو هغه خوړل غواړئ نو هغه هم چې دی نو تاسو ته ملاوېدل شي هغه زیاته لکه ښه ده هغه هم چې دی نو خوند یې لري ښه دی ساس وګورئ ښه مزیدار ساس چې هغه تیار شلو او ګوړه چې دی نو هغه په دې کې بالکل پراپر طریقې سره دغه شوله میل شوله جی او دا تیار دی دا وګورئ دا بالکل تیار دی بالکل تیار دی او فائنلی موږ سره چې دی نو هغه ټایم هم ختم او دغه سره سره د دې راستل چې دی نو دا پخوالی چې دی نو دام صحیح شو ها دا به بند کړو دې سره به زه یو وړه غونې پیالې د دې دپاره دا به راوباسم او دا په دې کې زه پراپر طریقې سره خوا چوم چې دا ښه طریقې سره دا جوړ شي او ښه مزیداره او ښه خوندوره ذائقه چې دی نو هغه د دې ده په دې کې شک نشته بل طرف ته به زه د دې چولم بنده کړم زما سره چې کومه نمنې لومړنۍ ریسیپي وه هغه هم تیاره او سیکنډ ریسیپي چې کومه ده هغه هم تیاره لکه دواړه ریسیپي چې دی نو هغه تیارې شولې یو د دوی وه دا او بله د چا وه بله د کشمیر چې
کومګه هغه پخلی د چا د پاره وکړو د تاسو ټولو د پاره مو وکړو دا چې دینو دام فاینل تیار دی او دا وګوره څومره ښایسته رنگ دی ماشاءالله او څومره زر چې دینو دا جوړ شو ډیر زر کنه ډیر زر چې دینو هغه جوړ شو دا او ډیر زر دا خونچ دینو هغه مخ کوي او دې د پاره بیا موږ له پکار نور چې دینو هغه سدي دا موږ له پکار دا راځي چې دا وګوره دا تیار او اوس ماته د یو چې ټایم چې دینو هغه ختم شوی دی لہذا خپل سپیډ لږ تیز کا نو ماتم صحیح ده سپیډ به تیز کړو او دا فائنلی چې کوم هغه پوخ والله حصه ده هغه به داسې کړو حاجي دا تیار او ورسره ورسره چې دی نو دغه هم تیار او بیا زمونږ نمنې ریسیپی چې دی نو هغه هم تیاره ده او دې ته به بس لږ غوڼې ګارنیشنګ ضرورت دي او هغه ګارنیشنګ چې دی نو هغه مونږ که په دې کې ور واچو نو هغه به ښه لګي او که نه مونږ بغیر ګارنیشنګ نه دوی لکه پانی چې دی نو هغه واچولې نو هغه به بیا هغسې خوند چې دی نو هغه به نه کوي دا بس په دې کې جي لږ غوڼې هسې ما صرف دغه وکړو جي چې تاسو ته به دا چې دی نو یقینا ښه لګي او تاسو ته به خوند چې دی نو هغه درکوي خو د دې سره سره ډیفینیټلی چې بیا به زه د میچلس چې کوم کیچپ دی جي هغه به هم لږ غوندې کلر بریک د پاره زه په دې اچوم داسې او داسې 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 وګورئ دا ماته ډېر خوند راکوي داسې چې داسې کوم دا ماته ډېر زیات لکه ښه لګي ان شاء الله که جون وفا او کتاب سره به بیا ملاقات کیږي خپل ډېر زیات خیال ساتئ په خپلو دعاګانو کې خپلو خبرو خپلو محفلونو کې مونږ یاد ساتئ په لوی لامو سپارم پاکستان زنده باد د الله په امان